د مارچ ولسمه ده د دوشنبه مبارکه ورځ ده او د رمضان مبارکه یا د روژې مبارکه لومړنی ورځ ده. تږی وږی تنده هر څه زیات یم. تاسو خپل حال را سره شریک کړئ چې تاسو څنګه یاست. تږی یاست تر دا مهاله؟ وږی یاست تر دا مهاله؟ قدرمن دوستانو روزه مبارکه خو روزه له خیره سره روزه مبارکه لمړنی ورځ ده. هر یو چې ویني او بغل ته پټو سره کښ کړی بس ودی دا خپل وایر پر کم چمونه کې ورو او چم وځو کوم دا شروع ده خراوه دا چې ونه را دا دا چې شروع کړی چې ودا به هر کم ځای دی دا کوم ځای دی دا چې څه څه لاخته دا لاره چې څه دي څنګه ته پرې ځې ته کومه ملما اجراته بده تدرس دا کوچ خدای درو وزه لارس بالا زانون سینا ماشان ور غزنی فر لارس ماشان زانون کو غاڑی چی د خپل مړسو فلرانو نکونو ته مغفرت وسی او په قبر کې ورته راحت فیداسي نو هغه ته پکار ده چې دا درو شریف یو ولسم مرتبه روزانه چلويش ورته وای تاسو پر سر راکاش کې مول درات قانون خلاصيږي درغه ساده بدلې وګړي ورته بيدس پروګرام د خوشی ورډ ګرځیدلې وي د روژې مبارکه ورځ ده او پاتې ډېر دعا مې درته وکړې الله دې تاسو کامیاب ولري شکر دی ته په خپله ښه پیدا ما ده خیر اوسې روژه په خیر دی خیر اوسې اذان وسو یا چې اذان کړي بل به زنګ درو السلام عليكم دوستانو دعا وکوي ډېر غر سفر ته ګوري پر سر مې لږ لږ درد نو په جه خطر مې چای وڅښلې نو څنګه کار دی سړی به طبیعت ته روان سي بالا ماشه دا چیل خو مره ته ویز داس بیې دی شته به ځي تمام به ځي یوار نه ګورو شتاسي ټاکې سر خلاص کړی نه تنګي سره خلاص پریشي نه ورو دغه دغه دندار ته خلاص سره ورو دغه ورو تا بسم ما وته لسر ورو را تا شتړلې دی ولا تا خلیا سر پوسټل دی دی لا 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 شیر ګوره مای چې دا څنګه ولاده سفر دی دا څنګه کار دی چیر روان لاس چای بالا بیا بل ځای کې چای روان چوي سم ده اوس په زه ګړم بوزم ژر بم بوزم دا وایي خطا کوم یا خطا کوم ما سلام روغبن خو نو نست معرفت نست څنګه کار دی غوې دا څه کې ساده ورور چې دا غره کم روانه سو پات سودا څنګه کار دی چې پرې درځه
السلام عليكم مرګور سړی مې شهید بخیر اسکر ده خدای دې وکړي خوش خوشاله اس نن د روزه مبارک شپه ده خیر سره او په اسلامي نن حوال دي د خیر چکوې چی شي مرخص دي لومړی دا چې څور ته په بل پروګرام کې متصور لورور تاسو خو مخواس په بل پروګرام کې مو ویل لورور زړه واه مو ویل لورور جاده بیا مرته سوال له په پروګرام کې سوال د تشلمې لپاره متصور تیار کړی چې موږ د تشلمې لپاره متصور تیار کړی چې موږ د تشلمې لپاره متصور بیا ورور خلک چې ورلو سپورجو سپورجو خلک ویل ول نه دروځه شه وو سید مستری شه ول مسجد ترابیه لانه وو خدا غیر ته وایم پر پلار ول زل منځ سره علی و سبار خیر ترابیه کی زملا سب جغوک اخو مقدر خلق دغه سبار شک و تل روزه ده نه هیڅ مسجد تولار ترابیه مس ارج مسجد تولار ترابیه ترابیه نو وسول دي من ګر موږ ور په دغه جو کوم په دغه خلق ته مو ول چې نه دروځه او دغه روزه نه ده اغه چې به اوس کتل نو خلک وویل لانو نه وکړل نو روزه څو بجې باندې لاند اوس تقریبا څو بجې دی یو بجې ده اته 50 بالا چې موږ د کندهار شهر څخه دای سفر کوو او پاتې سو هغه هم عجل سفر دی او دا سفر له خیر سره چیرې دی ودا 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 اځه غار دوغنه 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 زولې بساو ولا دا سفر دې ولا دغه دا سفر به شیر وکړه خیره چې ورسېږه باندې دا سفر معلومات وکړه دا سفر له خیره سره شیر دې څنګه لا جا هله وټه کو ابغه دې بلې کزو ملاو خیر جماعه السلام علیکم قدر منو دوستانو و سلام پیاسو نیکی ناس کو په دې اله چې دا روزه بم رلند کړي او په دې اله شو شه اجبره ده روانه ده خیر سره تقریبا 2 بجې سوې 2 بجې سوې او پاته سو زموږ ته ستکندار یا افغانستان په سیلا پښلمې برسو بجې دي پښلمې برسو بجې پښلمې چې دي په 2 بجې خلک دي د اذان چې دي په بلاد نه بجې دي بالا ورور پر څلور بجې مې سي دي خلک پښلمې کوي چې پر درین کوي چې من ګروس ته پر درې بجې سې بخښې شه هو شه واخ خالي چای راخستې دی بل سره راخستې نو خو اته مخته تزمین مونږ نه خو ټل ټل نه خلاص دا مخه شه پاسه رجا خو مرته نه دربا ولې نه په خاطر رجا شه مرته مسافر شه مسافر رجا نه کی خاله ګوای وای دا څنګه چې دا ول رجا راځي دی مسافر په پیل کله لک بل نه خو مونږ نه کړل ورور زورت مجبوري ورور چې بل الله دې دغه سره دغه سره ار مسلمان وساتي کنه یو ورته وبو وای دا خو نه فرات شهر ضرور هر مسلمان دغه لار ده دغه دغه نو هغه به تخپل ورته وای دا کسر نه خو نور دغه ځای پر موږ دغه جواب ورکړي دغه ځای په تداس کې ساو ورور مصالح پاک جل جلاله کوي دي هر مسلمان ته یو زونه ورکړي الله پاک شپه خوشحالي شپه ته بد درو جبر چیرک امين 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 دغه زونه چې کله خوري دا یو کاغذ کې اچو او تاسو ولې مونږ ته په لړۍ دا دوی وګ مخ زمين کرا چې ولې سید شدی کړی دی ورور سید کړی دی نو راځي له خیر سره زبم د خیر سره تفصیل در کما چیرې زو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو قدر مند دوستانو هله د جوړ وسی خوشاله وسی وختونه په خیر وي تاسو به شای اسمنه فال شو پروگرام دی الله دې وکړي چې روزه مبارکه تردم غړې پر تاسو باندې په خیر وي شاید مثلا تاسو ځینې خلک روزه یې د پروگرام ګوري ځینې راتلونکي کې روزه نیسي مثلا یاني سبا ورځ کې انان شپه کې پښتنې کوي خو زموږ د خصوصا د افغانستان پر وخت نن د مارچ لسمه یاني پر دولس بجې خو د تاریخ اوري د مارچ دولسم یو لسم باندې تقریبا د کندهار یا د افغانستان په وخت د روزې مبارکې لمړنۍ ورځ د ګړې د زړه مخ لري کړه په کلو په ویشه ده نو د روزې مبارکې لمړنۍ ورځ ده نو موږ کله چې تیر پروګرام اپلوډ کړی یعنی مثلا هغه په شوټینګ کې وو مصروف وخت او نو
د کابل څخه د پیروز جان دی زنګ راغلی. پیروز جان تاسو مثلا پیژنې نو بس داغه ماما الله پاک جل جلاله دې مغفرت ورکړي چې الله پاک جل جلاله دې وبخشي په یو ډیر مبارک ورځ باندې بس وفات شو او الله پاک جل جلاله دې کورنۍ ته صبر جمیل ورکړي. الله ماما جان وفات شوی دی الله پاک جل جلاله دې شور سره وکړي. نو موږ هم بس دستي دا تصمیم ونیوی چې ځو به له خیره سره کابل جان ته وفات شو د هماغه دوستانو سره به غم شریکي کوو او وفات شو د هغو څه نه څه هغه څه ورته وایي وفات شو د غم شریکۍ تر څنګ باندې هغه جنازې ته ورځو او پاتیې ته ورځو له خیره سره. نو الله پاک جل جلاله دا روژه مبارکه پر موږ باندې داسې راوستل چې دوستانو کې به څه ورته وایي کس وفات شو الله پاک جل جلاله دې وبخشي. خیر خو د ټولو همدغه لار ده مرګ حق لار ده هغه د چا خبره مرګ حق پیاله ده ټولو پر همدې لار ځو څوک نن څوک سبا څوک بل سبا همدغسې ټولو ځو روان یو زموږ او ستاسې اصلي کور چې دی هغه هغه دنیا ده. نو بس که ښه کوي د رحمتونو میاشت ده هیله ده چې ښه وکړي او پاته شو هماغه دنیا ته ډک لاسونه ولاړ شي. بس موږ اوس دا یو روان یو له خیره سره جنازې ته ورځو الله پاک جل جلاله دې وبخشي. واقعا سخت خوابدې شوم کوشني مؤمنان یې فاته سوله کشران بچیان یې فاته سوله داسې ځوان جان حادثه داسې وکړه د موږ دوستانو چې اوس خدای نه کرده خدای دې داسې ورځ نه راولي خیر خو ما در ټول جمرګ څخه هیڅوک نه تښتي لکه اوس چې زه اجغاش ته مثلا ورغلم یا زما ملګری دي او پاتې شو دی څه نه څه سره مریض یې زه ورسمه چې وینه ورکوم. بس په دغسې حالت کې چې زه اجغاش ته وینه ورکوم په ما باندې خدای نه کرده یو څه وشي. نو همداسې په دا ماماجان باندې هم همداسې څه اوس به چې ملګري ته یې وینه ورکوله نو بس پر مخ یې خولې راغللې بس د زړه هم لخوا راغله. نو الله پاک دې ښه ورسره وکړي. تاسې هم دعاوې کوئ د پیروز ماماجان ته زموږ ماماجان دي او فاته شو په واقعا سخت خوابده یم کوم داسې څه الفاظ نه لرم پر خوله باندې ځکه چې زه دې اوس ووایم زه هغه د چا پر چا باندې د خوشحالۍ پروګرام ته نه یم روان. نو همدغه غم شریکي مو له تاسې سره هم کول چې مال تاسې څه نه څه اګاسې خبر شي چې مینه فعال صاحب د روژې اوله ورځ وفات شو تاسو دومره غټ سفر ولې خدای دې کړي خیر دا پوښتنه به هر چا ته مثلا پیدا کېږي. نو بیا هم دوستي د کرافت دي الله پاک جل جلاله دې پر چا باندې نه راولي. زه له خیره سره سفر شروع دي تقریبا دوه بجې پنځه یا شپږ بهاله دي دا چې پېشلمه یې چیرې کوو څه وخته رسېږو پر لارې څه کیسې دي دا به هم راسره تعقیب کوي وفات شو د غم شریکۍ ته به هم ورسو راځئ له خیره سره. که د مونو دوستانو ټیر پنچ موټر پنچری راته وکړه اوس مې اوس ټیر پنچری راته وکړه ټیر یا موټر ټیر پنچر څه اوس یې د غټې مزدا څه وینې جای کرا تاکی زموش خود اصلا پامی تاک دی نو جای کشان یا چول بستان از مر دقا آل دی دا بلوینی درینی امرو چه پخیر که پراته زی بیده دی پر کرارا پر شیل لارن دی خبر کرا کرین اسی خوش کده بلانا اینه که کلی جی بیده دی پوشه شابوشی څنګه مکه یارانو اې ټپنی مو چیرې غورځولې ده یو پک شوونه خېږي نه پانام دغه د پراته ده وروره الوی دا ولې نه ځي پرې ده دا مچر ته ولې جیک مایک نه ودرلنج که Ладно,
شاده شي روجانه ده اجي غاټه روجيه ده سار ده خوانه ده
ما تا ته ورور ته هغه د ټکی سامان لا لاس سره واښه هله یخ دی ته چې غاټه هلو په هغه نور واښه ورور ما دې وزل ورور واښه А Джейк по сангаджи не ракажилось? Джейк, мы не могли ракать, мы хули, вот это добавим, что там? Разы, шаф. Хотя, пара урора. Ракша такая, вот такая, ракша такая, ага, сама она лад урвачу, Джейк жандал. Джейк жандал урвачу, урора. А Джейк жандал. Так, рар, мы хотим сан намазы. چه بانات پورت که داغ لبره زن ندی راوت تلی ازی کم زایی دا کلاتی بود سو وقت را ریسیویو ابل تو هم دوستانو پنچار تو بینه داری واسه کم تو رو نخواش کل دوه دانیه واسه من دوه دانیه چرا نخواش کل داره دار دوستانو پر گرد لاره تو رو نپیدا که دل نطور تو گوره دا یو تو خود داره کن کری و اگه اشتو نی بوم زد رو باشه داره نی را خلاس اکلل اشتو نی هم داره کن کری دا. سورشان است شوروا و دیامی دو بخاطر دخیل. تا دست داد کنچ خدای در بوغ زاب لارس برا زانون است نباشه. در غزنی فرو لارس باشه ما زانون است. نه بر دخیل. شما زانون است دخیل را کابل ترسون. کدیرا برا زاب. ولی.
ولایت هم په خیره ورسېدلې یار په شل ساعته کښې زه رارسولی یم. نو خو بېخي دا کریابۍ پرېسول نه دي که نه انشاءالله وختي رسېدلو. والله دا څنګه لاره وه پاتې شو د لارې تر څنګ دا څنګه موټر و دا څه چمنه مو شروع کړې وه یار. نور پلا خو مو چې شش د پاسه ورور پلا ټایر بټ کړي شش د پاسه چې راغلل ورور بیا نو جالبه خو دا و چې دوه دوه یې بټول دا څنګه کار و. والله خو زمونږ کنه چې دا ولې ابل که څه دوه بټ کړل موږ واچو سړی هغه صحیح دي دا ورې پنځه دانې بټ کړه پنځه دانې دوه دانې څلور دانې ټایرونه یوه دانه شټوپنۍ د موټر اولیا غزنی شریف قدرمنو دوستانو ټول افسوسونه پاک اولیا ده قدرمنو دوستانو روژه مبارکه خو روژه له خیره سره د روژه مبارکې لومړنۍ ورځ ده هر یو چې ویني او بغل ته په ټوپو سره کش کړی بس ویدي هر څوک چې ویني خیر پروردګار دې ښه په خوشحالۍ پر موږ ټولو مسلمانانو په ښه په تاته عبادت ښه په زکات او صدقه باندې په خیر تېرې کړي الله دې قبول او مقبول وګرځي. غزنۍ نو قدرمن دوستانو د شپې د خوښه غونډې بله ورځ مې د شپې د خوا غزنۍ درښکاره کړي ځکه ټول ښایسته ښایسته بمبونه لګېدله داسې خوند مې کوي څه درته وایم د ورځې خو نو دا رقم دي دا د ورځې غزنۍ دي دلته هم څه ورته وایي چهارمنزله دا ده کار پر شروع دي پر دا چهارمنزله ورته وایي که څه ورته وایي جوړېږي ښایسته مارکېټ اچولی دي ژړه کتږې سر له زړه را ایښېدې سهار چې زړه را ایښېدې هو د وږ د لاسه منګر اوس بله الله پاک خلکو قدرتونه به پسکی اچولي دي ورور برکت تاثرات به پسکی اچولي دي ویدل که اوس پېلنده اوس یې وژنې تر داسې وژه یمه چې بېخي یاد نه کېږي ځکه ماښام خو هغه څه ورته وایي ډوډۍ ډېر را وړې وه خو دا اوس دوی په شوروا کښې ډېره میده کړې وه پنځه ډوډۍ مې میده کړې ګوره پنځه ډوډۍ په شوروا کښې میده کړې وې نو شوروا خاص زه پر په خبرو په دې باندې اختام نو داسې خاص مې شوروا ونه خوړله ځکه ښه خوندوره شوروا وه غوښې کلکې پخ کړې وې د جېسه ځان مې ورکړله او پاتې شو کلک نه وې وروره داسې کلک خبرې مه کوه کلکې وې نو راسره داسې کلکې نه وې نو څه بېخي دغه وې ابل که ولاکه چې سره ښځه موږ تا ته درباخو کړو وروره ابل که ښځې ویل تا ګرد سره خوړلې چې غوښې معلومېږي نه دا وایه چې بیا غوښې پسې معلومېږي وه کلکې دي ولاکه یا دا خو نو په اشپزۍ کښې ویل نه دي دا خو په دا غوښې کښې دا کوم ځای دی دا کوم ځای دی خان ګمرک یې غزنۍ هوایي ډګر لوی مدیریت مدیریت او لوی مدیریت دی ګمرک دی دا مې در دې پورې درته وویله چې ماښام یې هم داسې خاص ډوډۍ ونه خوړل پېچلمه یې هم نه دي کړې ځکه په هغه څه ورته په کنده کښې په موټر باندې پساو شو بالا موټر خراب شو په هغې کښې وخت چېر شو کلا ته چې را ورسېدلو سار شو بالا اذانونه بالا مالته لمونځ اودس وکړه بالا څه ورته وایي تاسو هم پر سر را کاش کښې موږ دلته را دوکانونه خلاصېږي تر هغه ساعته په دلې وګړۍ ورته بېده شو
اجغات لا بده نسو اجغات مو په تیرو پیدا کول په واسه موږ ته به چې تیرو نه پیدا کې راړه خوا چی یعنی او کوم به چې خلاص د خلاص مشتعل را دا غسی کې سم ملي وکړ مون دوستانو نو فدا خاطر باندې وځ دا سټیټ وږي سم په دې زیات تجی سم وږي تجی دا ماشام شروع واخوم به خستر به ته دور دور کیش من دوستانو دا غزنی ولایت چې دی خاک اولیا ده بس مگر زیارتونه د جدوای وکوي نو تاسو دوای وکوي او دا څورته وای سمندر دی کرو دی مانده دی دا غزنی پایتخت فرهنګ اسلامي بازار او دیار لس بازار دیار لس کې دا دروازه جوړه شوی هغه پایتخت لا تل یو مرکز جغاته داولی څنګه کار دی داولی بابا ورته ناست چې د لادر مرلان دی ورور او بابا د لامر باندې څه په کوی نس خورل یا نه خو خوري وي نو خو به او نو یا د خورن خبر سر معنا نه دغه خبره درته وکړه واه لامر په سر سر ګمنو له خیر په کابل اخواته د دغه له خونه کېده یو لږ څه خونه کېده دی اخواته نو بالا غوړ ته وای خیر ده ما په ونه وای دا دی له خیر سره را ورسېدو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن دوستان ہیلہ جوڑ وسی خوشحال وسی وقت پر خیر بھی السلام علیکم یا اہل قبور اللہم صلی علی محمد ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول مسلمانانو بخشه قدرمن دوستانو د سلطان محمود غزنوی و زیارت تا او خاص الخاص داغه دارامگاه و فارق ده مثلا کم ځای کې چې مقبره ده او کم ځای کې چې ښکلی او ښایسته فارق دی هماغه ځای ته راغلو له خیره سره غزنی دی او فاتسو غزنی ولایت دی او په غزنی ولایت کې زموږ نن لومړنۍ څه ده روژه ده دا چې موږ کابل ته روان یو نو دلته د وقفې لپاره یا هغه څه ورته وایي د ماپشین د المنزه د اداینې لپاره د موټر څخه را تاسو ډیره ستړې شپه مو شاته پرېښوله ډیره ستړې وژې او تنده شپه مو شاته پرېښوله یعنې بیخي د غرو مابینځ کې مثلا رالو چې بس هلته ګرڅه کې پاتې سولو دا و چې د موټر چینونو مو خراب سوله ولې بیا هم کلات ښار ته ورسېدو سار مو د موټر مشکل حل کړي بیا چې در کلا ته ښار راووتلو بیا هماغه مشکل وو چې بیا ټیرونه بټ کړل نو دا ستونزې راځي سفر کې خو خیر الله دې تاسو هم له دغسې جنجالو او مشکلاتو څخه وساتي قدرمن دوستانو د مارچ یولسمه ده د دوشنبې مبارکه ورځ ده او د رمضان مبارک یا د روژې مبارکي لومړنۍ ورځ ده تږی وږی تنده هر څه زیات یمه تاسو خپل حال را سره شریک کړئ چې تاسو څنګه یاست تږی یاست تر دا مهاله وږی یاست تر دا مهاله څه که قدرمنو دا چې کابل ته روان یو پاته سو د ماما جان دی الله پاک جل جل حشور سره وکړي تماس مې سره ونیوي ځکه هغه دفن کړي ډیر انتظار راته منتظر سو خدای دې چې موږ د دغه څه مشکلات سره اخته وو کنه جنازې ته مو هدف مو جنازې ته وو چې مثلا جنازې ته ورسېږو او دفن یې کړو او وروح ته لبیک وایو نو الله پاک جل جلاله دې وبخشي د ټولو جمله مسلمانان سره نیکمرغه میاشت نیکمرغه ورځې ویوړله خو افسوس دې ځای کې دی چې کوچني بچان او پاتې سو فامیلې یو وزري
هغه تر شا په بعد اسو شخر مارګ هاکا پیاله ده څوک نن څوک سبا څوک بل ورځ ټول زو د ټولو اصلي او حقیقتي کور عمل ته دي نو که شکه وي بس شو کی چې میوه هغه څورته وایي میوه یې په هغه دنیا باندې یا هغه ده میوه دلته وکړي اصل به پر هغه دنیا باندې خیر سره خو دی به درته وایم او دوستونه تاسو کو بیا زیارت ته ځو له خیره راځئ له خیره سلطان محمود غزنوي صاحب زیارت هماغه دی د روژې لومړنۍ ورځ او نصیب و قسمت له کنداره او غزني ته او بیا د سلطان محمود غزنوي صاحب زیارت ته نو مخکې ګورو چې مخکې چیرې ځو خو لومړی هغه د چا پر چا باندې او داسې ځایونه هغه طرف ته دي او دوستونه تازه کوو بیا زیارت کوو مسجد شریف تھی زیارت وفا تر زاده د مخه څه زیارت خوات دزوی له خیر هغه کم ځای دی دور راځي دا لاره مو ته او دور شته وخت چې دا کومه خواته کړلې و بام بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو المنځ اوس ولا پاک چې جلاله دې قبول کړي کم ځای کې چې منځ وکړي هغه د سلطان محمود غزنوي صاحب مسجد شریف او فاته سو دا یې مقبره ده مقبره ده ډېر ښایسته جوړه شوې او ډېر ښایسته ډیزاین شوې او د دې تر څنګ ښایسته او ښکلی پارک هم ورته جوړ شوی دی دې زیارت ته او دا ټوله پخوانی ځایونه دي پخوانی کلاوې دي پخوانی بسم الله الرحمن الرحیم سلطان محمود غزنوي السلام علیکم یا خلکم د درود لکی تاریخ او گټی بسم الله الرحمن الرحیم د مسلمانانو د پادشاه سلطان محمود غزنوی طرف ته د منصوب ویل کیږي چې هغه به هر ورځ د زړه له کومې د وظیفې په ډول د حضور صلی الله علیه و علیه وسلم سپیشلی ذات باندې به یو لک واره درود شریف ویلی لا محال یو لک مرتبه درود په ویلو سره شپه او ورځ زیات مصروف کېده له دې وجې نه د بادشاهي کارونه سرته رسول لپاره کم وخت میلوېده له دې کبله د پادشاهي کارونه په سمه توګه سرته نه رسول یوه شپه په خوب کې سلطان محمود غزنوي ته د حضور صلی الله علیه و آله وسلم زیارت وسو پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم یې په خوب ولیده او حضور صلی الله علیه و آله وسلم ورته دا درود زده کړل او ورته یې وویل بعد له سهار لمانځنه دا درود شریف یو ځلې ووایې او تاته به د یو لک درود ویلو ثواب درکول سي یعنی هر وارې چې دا درود وایې هغومره به د یو لک درود شریف ثواب درکول کیږي سلطان محمود غزنوي صاحب دا درود شریف یعنی لوی نعمت العظیم یعنی عام کړ یعنی لوی نعمت العظیمی عام کړ یعنی لوی نعمت العظیمی عام کړ او نور مسلمانانو ته د دې درود ویلو امر وکړ دا درود د مغفرت او د ګناهونو د معافی لپاره ډیر مجرب دی اگر که څوک غواړي چې د خپل مړسو
پلرانو نکونو ته مغفرت وسی او په قبر کې ورته راحت پیدا سی، نو هغه ته پکار ده چې دا درود شریف یو ولسمه مرتبه روزانه څلوېش ورځې پورې وایي. دې نه وروسته به هغوی ته بخشش د بخشش دعا مثلا وکړي، الله جل جلاله به هغوی معاف کړي، او د هغوی قبر به د جنت د یو باغچې مثلا د هغوی قبر به د جنت یو باغچه وګرځوي. د دې نه علاوه دا درود دنیا او دنیاوي د حاجات پر کولو لپاره ډېر مجرب دي. د دې لپاره روزانه یو ځل باید په ویلو سره د دواړو جهانونو کامیابي د تهجد لمونځ نه وروسته یوولس ځلې د دې درود فاک ویل د رز د فراختیا لامل کیږي. د دې درود شریف یوه پایده هم دا ده چې په کوم کور کې ویل سي هلته برکتونه پیدا کیږي. همدارنګه په کوم کور کې چې بې اتفاقي او جګړه وسي د دې درود په ویلو سره په کور کې امن او خپل منځ کې همدردي پیدا کیږي. نو دغه هغه څه ورته وایي که درمون دوستانو درود شریف خونه و غدی تاسو وینی. اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلنا سیدنا محمد. دغه درود صلی و سلم علی سیدنا مولانا محمد و علی آل سیدنا محمد بیا دته پد هغه خدای کی دات شند تل سوی دی. اوکی هم دغه ډیرې سوبې دي په دغه چې کوم درودونه چې دلته چې یاد کړي دي والله که ما بس یو دغه درود دی یو بلم ستا خو یاد کړي چې ما په یاد نه پوهېږم زه د یو اتیا کالو سره یم. د دا له حبیب د خدای سره له په خوب کې ډېر مایل و یو وخت کې دول یا حبیب د خدای ما پېژنې زه دې وپېژندم ولو زه تا نه پېژنم ته چې د شپې بیدېږې ډېر زره درود په ما وایې سار چې پورته کېږي ډېر زره درود په ما وایې شپېته زره خو نه پوره کېږي دلته درود سه چې هغه زیات حسابېږي اصلي ما ته د علما ته معلوم ده مګر مکتر نه معلومېږي. دغه یو ټکی یو دغه درود ده چې ټول زه دې ښه پېژنم په رسمي چې ته یو نفر سلطان یې اته سلطانه تېر شوي دي په دنیا کې رسول خدای تر دا اوسه پورې اته سلطانان یو سلطان دا یو سلطان سلطان محمود غزنوی سی پروردگار یې شور سره وکړ. قدرمنو دوستانو بس همدغه درود شریف که مثلا تاسو ډېر پر مبارک علیه صلات وسلام باندې ووایاست چې اللهم صلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد ولا آل سیدنا درود شریف دی. نو ټوله ټوله درود شریف دی. نو څومره چې درود شریف وایست ګټې زیاتې دي او پاتې سو دی هم د درود په ویلو سره هغه څه ورته وایي همدغه مقام ته رسېدل دي چې پر مبارک علیه الصلاة والسلام باندې ډېر ګران سوی دي. پخوانی دروازه ده قدرمن دوستانو همدغه د سلطان محمود غزنوي صاحب هغه څه ورته وایي زیارت شریف دی. لاس ورته پورته کوو دعاوې کوو که چا مثلا همدغه زیارت شریف نه وي لري نو هیله ده همدغه ویډیو تر فایره سره وګوري. بسم الله الرحمن الرحیم. لا اله الا الله لا اله الا الله.
ان شاء الله رحمان یاو زرو درس کوله یاو زرو سرویش کوله خدا سی بوی بی زای صابو که پرک رازی در جنوری و پنوری در شد تر زر بالا اوخت در درس سرویش کوله یاو زرو دیس یاو زرو شل خیجری کمانی کال پام دوم را وقت اکیر بس پروردگار دی شور سر وکلی ان شاء الله تعالی دوایم مو وکړلی حالا د قبول مقبول وګرځي څه کار خدمت مشته ډیر زیات مننه تشکر خیر اوسه قدرمن دوستانو زیارت شریف مو وکړي پروردگار دی قبول مقبول وګرځي زونه نور د کابل جام پر خوا باندې د خپل سفر پر خوا باندې زول خیر سر پروردگار دی ماما جان هم وبخشي الله دې شور سر وکړي د ټول مسلمانانو سره بس نو په دې رارسیو چې مثلا هغه دفن کړو او پاته سو جنازې ته یې راسو مګر نصیب او قسمت یاري مو نه کړل ناوخته ورسېږو اوه ناوخته ورسېږو ځئ نو د خیر سره چې زه له خیره هیله ده دغه پروګرام مو د خوښۍ وړ ګرځېدلی وي د روژې مبارکه ورځ ده او پاته سو ډېرې دعاوې مې درته وکړې الله دې تاسو کامیاب ولرئ د موږ سره السلام علیکم مخکې راځئ مسجد شریف شهدا دار الحفیظ سلطان محمود چیش خرو ها چیش خرو اصل بس وخت دلالت ها شل بس خرو برکی کبا پکوله اصل بس دو مگرات سک دوستانو ما شام رو جماعت ندی کړي وی پښتمای نه ندی کړي یو واستانه ګور نه ندی کړي ګور نه ندی تاس خو به بيته واس ګر لاره ها چې خير خلک ولا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ده خزيس لطرف زو د خيره کابل جام پر لور باندې دوا یو کوي له خيره سره کړه مونږ نازولو دوستانو الله دې نن تنه اکبر غمیاش نو مشت ټول باندې په خیر تیر کړي دغه چوک تر اورېزه د فوسفه شایستا سی اف دی دا شایستا چوک چور کړی دی ورته غوري دا ما څول انار دی انار نه دی سی اف دی ورور دا خو وسر سی اف دی بسم الله الرحمن الرحیم شهر دی د کابل جان شهر دی له خیر سره کډرمن دوستانو نو چیرې ورزو اما غلطه صورت آی روزی ګرځاو کنه دلته ټل ټل ګرځو باید ته ټل ته ولا دا غسی صدر ته بسم الله زید رو ورور شه وو ولا دا غسی دن نه تم ګرځر کې دا سر مشه چا ده سن جان کم ټل ده در ولا کل تر سورو شخ په نور پاړې یې سال اخلاص هغه زایته و درو سری حکمت لا جان څنګه کار دی رو
روژه مبارک څنګه در دم ګړې مبارک دامه شب خیر باندې چیرې سم شب خیر په خوب چیرې ګر لاره په خوب چیرې کړ یا ولکه پرونی سپه د سوي یم ورو سوي خیر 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 الله کم ځای ته بیا انشاء الله جان ټول ته جوړ ولا مدا ټول دی دا خوش نصیب هو دا غدی اخو دا غبو یې شو تو پر ما واره دوستانو پر کارت کیز ما په دوه دانې یې دوه دانې اوس یو نصیب قسمتو بل خوش نصیب ښه چې ما کاوه چې نه ته خبر سره یې سره دوه ژه مورورا دسته سان لا به خل لږ وخت پاتې دې په درې دوستانو کوم دی هغه د کندهار پر کوم روح افزال نه را باسي یو دانه دا غدی یو نه نصیب قسمت وګوره ښه زیر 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 کدر من دوستانو دا با تاسی او گوری چه دا روژه مات لمره روژه مات یا انجا دا چاله تر نوی نصیب رسترانت یاد آنه دیدانه نه دیوه خوش نصیب آل دی بورده که بسم الله الرحمن الرحیم کدر من دوستانو لمره خدا را تواز لنگوٹا چنگه ده خوان کی ازا شکر ریچ خوان کی خوش نصیب سالون ترا لولو خوش نصیب سالون دی خوش نصیب رستورانت خوش نصیب رستورانت ترا لولو پاتسو غواړو چې لمړنۍ افطاری یا روژه مات مبارک همدلته وکړو هر دنې وی چې دغه لمړنۍ روژه مات د کینډا هیواد څخه د شریفی صاحب له طرفه دی او پاتسو شریفی صاحب ویل ولې یو ښه خوندور ځای ته ورسئ چې ستاسو خوښ وي نو زموږ خپله مثلا همدلته واس رسیږي او پاتسو همدا ځای مو خوښ دی خو کمی په دې کې ده چې غټه پیدا محمد نشته چونه ماما نشته او اپی صاحب نشته موږ به د لې روژه ماتو که هغه بیا هلته د خیره په کندهار کې بیا بله ورځ ته وځو سمه ده یعنې هلته د یک پور وساتو دلته یو او پاتسو مشته ساجل کار ته پدې رانو او و راځي کدر من دوستان روډي خو د شریفي صاحب کور ودان راځي له خیر سره لمړنۍ روژه مات خاص ته شریفي بسم الله الرحمن الرحیم شش شش سره ستا سلام علیکم لرو داشلرو روشلرو مویچاده مولنګ دا کباب دا مو بسجی دا هرڅه سره لري موږ کړای کړای مس ته څه ته وشه باندې ځنه نه لا لا په یو هر څیر کښینو دلته کاوه خو دا غزا څنګه دی دا غزا دا غزا څنګه ښه ښایسته دی دا غزا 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 چشته؟ دا مینیو دا؟ خو مینیو کیبه دا څونه کی مینیو دا؟ همې کم دوره خو کین دوره مجبورې کړې خلک هم دومره خوشې وو شبرینس تا؟ نه دې کې موږ شاته نه وشته شله وشته یو ګوره ته کابلی پلو په څو دی؟ قیمتونه دې نه جوړه چولې قیمتونه زر ته وایم کابلی پلو په څو دی؟ یو سل اتیا یو سل اتیا وښور سرستا؟ وښور سرستا یو کابلی پلو راوښه او پاته سو پچا پلو په څو دی؟ پچا پلو درې نیم سو درنیم څه یا غمر اوره تا چشلی مایچا پل مرخ مرخ پلو پڅوري هغه درنیم څه ودا مولنګ هم درنیم څه ودا مایچا مرخ پلو چشتي دین دا چرګ به کیته ما سره ورجه تا جو ښا پوختیستا پوختی یو دا نه مرخ پلو راوه چشې سو یو کابلی پلو یو مرخ پلو سې دی دوغار مرته او پات سو یو دا نه ګور راوه ګور بیا در یو دا نه روش راوه بس یو دا نه چې روش راوه یو پات سو کباب ته کاستا دوه خرک کباب راو صحیح دی بس ته بیا ونو خود شان ګرستا په شي کې هم ستا هر ډول بل جوړی سره سره راوړم یو مر پلاو سه یو روش یو پبلیس دوه کباب وو جری راو ورو ورو وا جانسته چاته نه لاوخت کې ځان یې زو سم کا څنګه کار ورو څو به څو د کې پاتې جوړو څو به ځان کېږي شپږ او لبنان نه شپږ ورځې دې بالا کډرمنو دوستانو شان دونه دونه ګران ګران دی یو روش په درنیم سو افغانۍ دی خو دا روش موږ وینو چې د بابا ته څه معلومه سي چې د جزای کوان کې د درو سو غوښ راړو په څو کسانې وسو نو دا د رقم کې ساده نو ما ته ټول ما شریف شریف صاحب ته ما وویل باور وکړه ما موږ په خپل دفتر یا په دکان یا په ځای کې وکړو
او پاته سودونه مصرف هم نه کیږي اور دوال ولیا یو ټال ته بزی انو بس دادی نصیب مدل ته دا ټال ته وس د جې ټال نومم نصیب ټال دی خوش نصیب خو اشا پیدا ماما ته زنګ تور ورته چیری زنګ رو پیدا ماما چونه ماما نذیر دا درې پاته دي سر اخلاصو اغله راک به موجو خورا و د ژاک به بیا غاله ته خورې سیدی هغه بیا بل ورځ روژه ماتو کې ځکه زموږ دلته اجل کار شکر دی ته په خپله شی پیدا ما ده خیر اوسی روژه په خیر دی خیر اوسی اذان وسو یا چې اذان کړې بل به زنګ کړو نو خو کابل جلا دی کندهار جلا دی موږ دا د ماته لکړه وخت چې ملا وخوړه ښه نو دلته دوستانو وویل ولته باید چې یو ځای روژه مات وکړي نو تاسو نه یاست بخښه راته کوئ که نه راته کوئ موږ بخښه د وروره لاندې به بخښه خدام ته روژه مات په هیله یو وروره چې بیا هلته درس وبروه بیا تاته بل روژه مات جوړ کړو یاره و ما دلته ما ځای ته برکړ به برابر کړی دی څه ځای ته روژه مات به د دې تاسو هلته وسوکړئ خو د مجبورۍ په خاطر لاړاست نو تا هغه سطلونه بوتله وایي سطلونه چې د دنبار ته راوایستله روحبزاده یا نن مې نه جوړ ایستې سبا بیې راوباسه و ورور هغه راوباسه بله چې مسلمان چېرېږ ورکوه د روژه پر ماته وي سیدی وره حبزا و شی مې سر تیار کړ سیدی الله جل جلاله هو اذان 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 مکو کار مکو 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 اذان شو اذان شد اذان چیر دی ورته اذان است یاره اذان دی شته دوستانو دغه خرما ستاسو پر ځای یو دانه خورم ځان دوه ته وکړم بخښه به کوئ چې کوم روژه ده په خرما سره باید چې اول روژه ما پروردگار ته قبول او مقبول وګرځي هم د غلمړنی روزه کم چې مثلا افغانستان کې غلمړنی روزه تیر وسله د مارچ ولسمه بس موږ مسلمانانو باندې هم د غلمړنی روزه مو نیول سبحان الله محمد پس پروردگار څوک چې لمر سره شکی زموږ له فیملو سره شکی زموږ د وطن د کندی او اعتمادو سره شکی لخبولو دوستانو سره شکی او پاتسو د یو بیچاره لاسنیوی کوي کومک همکاري کوي په دغه مبارکه میاشت کې پروردګار ته ټولو ته یو وزنه ورکړي او همداسې کم کسان چې همدغه زموږ نننی پروګرام ګوري پروردګار ته اجرونه ورته ورکړي چې لا هم موږ تشویق او سپورټ کړي چې لا هم موږ وڅارې چې ښه او ښکلې ښایسته پروګرامونه کوم دا روژه مبارک کې ورته څه کړو جوړ کړو او پروردګار ماماجان وبخښه ځکه چې موږ ماماجان لپاره راغلي یو پروردګار د شور سره وکړي د قبر لومړنۍ شپه ده الله پاک جل جلاله دې ورباندې اسانه کړي امین برحمتک الرحمن الرحیم پروردګار دې ستاسو هم لومړنۍ روژه قبول او مقبول وګرځي د کوم کسانو چې روژه ده لومړۍ به روژه په خرما سره ماته کړو بسم الله الرحمن الرحیم دغه خصوصا چا چې مینهپال شو ملګرو یا کارمندانو ته توپیې رالېږلې دي د هغو څخه نړۍ مننه کوو الله دې دین و دنیا ورسامه کړي الله دې خوشحاله کړي ناهونه یاسین شریف دی
یاسین شریف زده تا پر اثر کرد زده کم است چولو مر کم است چی چی آوردی؟ یک کم است یک کم کبلی پلاو این مرخ پلاو است دا مرخ پلاو دی دا کبلی پلاو دی چند تا کبلی گفتم به شما؟ یک؟ یک کبلی گفتیم دا یو کبلی یک کباب تان نه کباب می روش آوردی؟ چند است؟ یوسلا چاغانی یوسلا چا این مرخ پلاو به چند است؟ مرخ پلاو امی مرخ پلاو به چند است؟ دا مرخ پلاو درنیم سودا درنیم سودا س کباب د سوجه دا په سره تیر بی دو خوراک دی دو خوراک درې سو تیر بی درې سو شپه تا روش په څو دی اغه درنیم سودا درنیم سودا سونه ډیر پیسې اس به یار تشکر خیر اوس نو ډوډۍ وچه ډوډۍ کوم وچه ډوډۍ راو وروره بسم الله الرحمن الرحیم قدرمن دوستانو زه خو زیات تږی وم او وږی وم بس د شریفي صاحب کور ودان د دې د فامیل او د دوستانو کور ودان د شاغه محترم کور ودان چې بس د لومړنۍ روژه ماته پر موږ پیرزو چې هم دغه داسې وکړي کور ودان کور ودان او هم داسې د ټول ملګری کور ودان چیز میزا گنیازا شیب واردار ببر خو تشکر بیادر جان بسم الله الرحمن الرحیم دا مرخ پلو دی کدر من دوستانو یک دانه دا خونو پرید خونو پجر روڑی بانی نمریج دا نبسیج ور تا ور تا څومر چک راو په دغه باندې واچو ما دا مساله راو تو ګور دا روش خو ډوک نه نه خو دې خو نه نه خو دې شفون کې پر روش کې هغه رومي پروتي روانو دا ډوکی راو دي تور تو ګراو و تا راس الا تا دا بدل ک دل دانو شی مې بدلی د جې ظاهرا بسم الله الرحمن الرحیم لوی خو بداش بدر جان امیرو شو خو تبدل کو خو بیخه استخوان آوردی خو یا خوب گوشت بیار چرا که ما چی هستم مریض هستم گوشت زیاد خوش دارم همین پلوان سن کار بسم الله الرحمن الرحیم وانو تا در وزر اغلی کابل تا؟ یار نیم لگدی شا بسم الله مفتان روز ما بین خود خوشتی زخبال ساده خورا کنو کنو ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم دخونا داري قولي سرار وقت بسم الله كو هاجي غاتي؟ بيو اسخ كباب رتلوان وده مرچاك راب تشکر خیر اوسه یو مساله مرچک است کما جی مرچک شد هغه چې روژه ماتونو څنګه شخوان کوي او دونه وخت چې در سره روډې شي دا وخت چې دی کوایا مخصن خو بیخي نه وخت خو اوا مو ته بیخي دوستانو صبر کو ته سره زی موږ بل روډې وخرو دی مخ نه خو ها کس کدا ایز زونه کسان روژې په ځنه یو اتو کې ځنه خوري نو په دې خاطر ته هم ښه نه دي نزاکتن خیر قدرمن دوستانو خوندوره ډوډۍ مو کړې ده بس نو ستاسې دا پر موږ پیرزو دي موږ دا دې وخوړل اوه او دا څومره سواد دی لومړۍ روژه موږ په دای شیرپي صاحب په همکاري سره ماته کړه دا دوستانو مرغ پلو دی دا نیم چرک پکښې ایښی دی اجغاټه
د چونیمه ما را پاره تو پاره غلې ده هغه څه ورته وایم څه څه وایم چونې ما خپل د کابل کې نسته چونې ما پیدا مات افیسې نو هغه درې لته دي ان شاء الله تعالی د هغه سره به مې ورځې مات کو د خیره چې د دې ځای په خیر ولاړ نو دا ګولا خاص هغه څه ورته وایي ستاسو ټول لیدونکو ټول دوستانو پر ځای کور مو ودان شو ودان نه خوت بولی دا به ګول خاصه په صاحب د پاره چې نو څه چا په صاحب په صاحب محترم ندی ته څه خو کباب کباب خوریا روش دیگه خواهد داشت سورا سورا رو نو دادن تا بگا با بانی اختان دوست خورو رو نیوم جاخ نکنه اگه پاچ کبیا روست خورو سان لاو کباب وی دغا پلو اجغا چه لاس را غزبا رو رو Manana. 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 خواړه خوندور خواړه جس الله بالکل ویل نه ستو چې دای ودا نه ګولا د پیډه محمد پر ځای کیستو ته خو نه په جړو دې نه مړ ستا پر سکو دا ونه قربان سو به جن مړ نه باید پنځه نه نور راړ دغه مړه کې څه ځای ونه وینه تو دغه راواره نوښت نکستګونې سپیاساره سو وژیوم شې ویندې دی وکه السلام علیکم دوستان استری مسی جوړی اس په شپه خیر ده مرنه پښلمای نه نکړې وبو شم پښلمای مونږ نه دې کړې برای ما صاحب انسار سو مچر مخراب وو موږ سره څنګه ورټا ځان سو یا بنجا ځان سو ده نو وس دغه سو هم بسوګه مشې نه دی وس په دغه واګ ولا وکمه شګوج نه دی ودنی اکه مشې دی سمونه ماخه یو دا اسخ کبابونه میده نه چی مینه چی دا در دا ورځ په مټر کې د فلانکی ډوډۍ باس کوي هغه ځکه چې ډوډۍ خوړل ار په یاد داس بیا واب از مست کوونه دا یو غوډه خاص دوستان نه پاره اسخ کباب دا وچه یو دا یو کباب شي کې دی دا غوډه نه کوم چک پر واچ ور دوستان شایې نه کوم چک شو کېانی بل چاته ونه وای په دا شو په مشکو یا لا کوک نه چې یو یا یا مشکو په دانې هغه پیسې په کوک دانې هغه ته څنګه خبر تک تراس راز ته څنګه کیمرا ته نن زه خپل ورځ بندومه تیر شپه جی وا په راته کیمرا چلند کړو اوس ولې بیا جنو په ایډیټ کوم ګر سانی په څو راچو دی نو تاسو دا دار کم کار کوي مخ په دې بالا کیمرا شروع دار وخت موږ کو بيدار وو سونو خو موږ به ورته تاته یې ځنو دا څنګه کار تا او تیار دې په دوار ستو اره او چې په دور سول سن لا په دا پټه کیمرا چې شخوان کړی دا نه خو نو پر حق باندې زه ګردو مری چاته خوش کوم پر حق وزه دا هوټل ته هم خوش کوم ته ودر چې چی شي ولې دا څنګه کاری اوه نو ماشام دا غوښه خلک غوښه وکړي په ځای خاطر ما بل پاغه پروګرام کې تاسو غوړی دی په دا سره ناس چې بخار په خي چې ما وکړې ورته وایو یو ورته وایو به ډوډۍ به سیږه بل ورته وایو وو ډوډۍ به سیږه پنځه نه وایي شوروا تر اچولې نو بل څنګه سړی ته در باندې نشي نو بل خو به دا کیمره ته شو نو ناس دا ورته کیمره نه نه Right.
ور ته وایم خپل کندار نه نیو دا تا څه پر غوښ دی کومل غپلو کومل غپلو بل دا شی نه سره شو تا کړه تا کله پس کول کوم لیدل خو سم زما روانه مې لکه مې ای بیا درجان حساب حساب ما را جمله کو شو صحیح صحیح والا بل بیار لیکن امر کې دا خبر ما کو چوا ما پستور ګنه دی دل پستور ګی دل ما پستور ګنه دی شو وای وژه دی ورونه پستور ګی چنه دل ورونه څنګه خو به مش چیرې په پرم ورسته خو کوم ټریک نه اسو ما به اتا سره غوډه ګر را بیا بنه نوتی چیرنه شام ګر ما واج غټ بده ودا ز چیر ور شو دا ګنده لاس موټر ما واج غټ چلو یا غت څنګه متر نه ستو ور غواړې ما یې شیګم تک شیلا داسه راوا جه موټر د لاس ماسه جنازه کا زاسو خو ته موټر سره ته راوي ما شام بیرته زو ویا جنازه ها جنازه ماما شاخ کې پاتېته زو پاتېته زو ورته زو بس کا بس نه راغل غوونه ګرځي لاس د شپې ته لاس مکو دکو مازه ولا زو د شپې کوم برزه ولا زو څول لري بای کته توم هو او یاو نیو د سیمه ته تاغه شوز ته ورتي دا نه خلک کارون لري لزر کم مجبورتون لري د غلر وروره توازو دلته څو شپې کوم ما اوسه کا بنه دي خدای خو تاج نه اندلی ما شان بس ګرځو و ولې و نه چې کار سي ما څنګه ستړی ام دی وځه زو جېرم نه ته ما ما د مقنون هم شپه ما خو نه دي څه خبرې مو لا څه خبرې مو کاغه چې وایم بیرېږي بیر شر رشید رشید کې جوړ کړل په قران ما چې لا په صبر رشید رشید کې منګر تر رشید رشید کې نار زای رشید رشید کې یار موږ جوړ از موږ ملګری سر دي خلاص موږ له در باندې سوز پوسو چې را سره پوسولې ما سره ګرځي زای زای بس یو نګی پام په بلی او پات سو نو ته دا څه کې ده د سر مشه ته شي دا څنګه راکې واسنه راکې چې کوم څه کوم اوس لا نه لري نه لري اوس لا یاله رمه درې حد له رمه ور ډیره حد له رمه ته څه کار وره ما دا ور دوست نه ول دا ته خایې ډوکې دې ور دا ایو وکه ویټ ګرځي از غرسن از ما نه تاسو وی وو وسه چې څنګه دې شاته چې ما تاسو وی دغه بلګان کې کار چا تاسو وی ماریا شان بلګان مړه نه ته نه دا غانه ته غانه ته بلګان شروع سره ورته ته بلګان شروع سره ورته انده که څه نه به خبره وکړي هغه ځان خراب دی ایسان دغه زما ټول ټول خبره کړه ورته خو شه زه به چې جته واچو ما شابه شته درځي یا بیا دغه په سوز غلې هغه غوړ به په مشته څه ها اته تا ګوډی را نه مې ګوډی په پښه وته دی وټر تو ته دې را در چا ګوډی بیا ا چا وراسا ګوډی کرام چای بد پنی دا څه خوند وره ګولامې درته تیار کړل د ښه خاص د شپې غوښ وینې دا غوښه چې کا پیاز میاز دی واښه چې سلادو د پیاز په خوړې څکه دا دغه دغه مرچاکو یار چا زوخره یار څکه چې ورسه زاغو ته د شي کې ته دا مرچاک تیر راکې وا پیازو روش مر پلو کابل پلو کباب کا اب دوخ نا ها سوار لاسو تل ویش تا باندې موږ ته ور و هغه دا به نو بس څنګه چا ما بس تو کې چې نه وینم ما وښي و ما ها تام کړه د کټه شروع کړه نه اوه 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 اې دایم کړه د کټه شروع کړه نه بیا دا خپل وایر پر کم چمونه کې اوه اچم غځو کوم
مرغي بازار چمن چمن روڈ کوٹہ لا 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 ل
دلته په کابل کې چې دوستانو د اشپزۍ د خبرولو غوښتنه نو مکه وي شو چې موږ مثلا اشپزۍ او ترتیب سیستم ته برابر هغه اشپزۍ پروانه خوندونه رنگونه هغه په کندهار کې شخوان کوي اشپزان یا اشپزان خبره نه ده د دې هم بخوای سو مونږ دلته موږ هغه څه ورته وایي نه سپخوای نه ده دې ځای شان نه سپخوای خدای پامان دوستانو شش پاولری روز ماتم پخه پیشتمایم پخه سبا د خیر په پدغه کې سره غواړو کم ځای کې یوټیوب کې الله زو د خیره الله تعالی دې خیرات قبول ک شریف صاحب و امين شکر جنت سي الله دې وزن درکړي از غټه تخب سنه و و زو دان شپ سره و زو عام من پات شو سر سبسکرایب کی زو د خپل دعا کوم بلا سيري دعا کو رضيف الحمد لله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من المقيمين امين برحمه من الله امين برحمه صباح الخير وشبات كويس خرانه الله مهربان ان شاء الله تعالى زي بيقول صباح الخير په کندار کې روزه مات واړو نو خدای په امان ودبد مې الله تعالى زي بيقول لا راغد واستاند